هغه په ګورنر هاوس کې ناست دی، ګورنر سره ډېرې نږدې اړیکې دي، همدردانه تعلقیې ورسره دی. همدغه وجه ده چې هغه یا خو ګورنر هاوس کې ناست وي یا چې ګورنر صاحب چې چېرته ځي هلته ورسره ناست وي. د خلکو کارونه په دفترونو کې د سره کېږي نه، دوی بار بار دفترونو ته ځي، د دفترونو چکرې لګوي، نو د خلکو کارونه چې دی هغه نه کېږي. موږ نه پوهېږو، خلک قبایل دا وایي چې موږ نه پوهېږو چې آخر یو کس له درې عهدې سله ورکړې شوي دي. او بله خبره، اهمه خبره امین مشل دا هم ده چې فدا وزیر صاحب په تېرو ورځو کې چې دي هغه ګریډ اکیس نه ګریډ بایس، یعنې دویشتم ګریډ ته د ترقي شوې ده، پرمختګ یې شوی دی. نو د ایس ای ایس چې کومه عهده ده چې کومه څوکۍ ده، دا ګریډ اکیس ته 21 ده. نو اوس دا کوششونه روان دي، داسې ویل کېږي چې ګورنر صاحب هم او ایس ای ایس صاحب وزیر دا راته وایي چې څه ویل کېږي په فاټا سیکرټریټ کې د تنانو کمی دی او که نه نور څه وجوهات کېږي په خپل مخ مروته ترقی خلکو ته ورکول کېږي. د دې نه علاوه که موږ وګورو نو په دغه ځینو کې د ترقو او د تقرریانو په اړه هم اهم انکشاف شوی دی، په دغه اړه تاسو سره تفصیلات دي؟ بالکل امین مشال، الله خبره بالکل عیاره چې فاټا سیکرټریټ چې دی په دې کې د غیر قانوني ترقیانو او د تقررو چې کوم کار دی دا په عروج باندې روان دی. ډېر زیات داسې خلک څوک چې اهل نه وي افسران، هغې ته پټ په پټه باندې پروموشن ورکول کېږي، د هغې تقرریانې کېږي. ډېرې داسې څوکۍ دي چې هغه د سره د هغې مشتی شوي هم نه دي، هغې ریکریټمنټ نه دی شوی، په هغې باندې کسان اپوینټمنټ شوی دی. بیا ځینې ګورنر هم خبر دی، ایس ای ایس هم خبر دی، خو دا خبره چې دا پټه ساتلې شوې ده. زه به یو مثال درکړم چې اوس کوم ډایرکټر هیلت کې فاټا جواد، ډاکټر جواد حبیب صاحب دا په ګریډ 17 کې دی او دا پوسټ ګریډ 18 دی. نو خلک چې دي په دې کې په کورټ کې هم کیس شوی دی، چې کوم ډاکټران د فاټا هغې هم پکې کیسونه کړي دي. نو دا تر اوسه پورې په خپله څوکۍ باندې ډېر زیات مضبوط ناست دی. د هغې وجه دا ده چې یو خو دا چې کوم تن دی ډایرکټر هیلت ډاکټر جواد حبیب صاحب، دا د ګورنر صاحب نږدې ملګری دی، نو چې د ګورنر بلکې رشتے دار دی، د هغې رشتے دار دی. نو د ګورنر او د ایس ای ایس صاحب ډېر نږدې اړیکې دي. نو همدغه وجه ده چې هغې ته یو شی، یو ایج حاصل دی چې هغه په خپله عهده باندې تر اوسه پورې ناست دی او ښه محفوظ دی، څوک یې خوځولی نه شي. نو داسې لکه موږ ویلی شو امین مشال، لکه فاټا سیکرټریټ چې راغلی لی دلته افسر شولی یا چپراسي شولی، نو ته لکه په جی ایچ کیو کې چې ناست دی ډېر زیات محفوظ دی، څوک ته خوځولی نه شي، څوک درته ویلی نه شي. همدغرنګه د ګریډ 12 چې کوم پراجیکټ افیسر دی عبدالرحمان صاحب، هغه هم په ګریډ 18 چې کوم پوسټ دی په هغې کې په غیر قانوني توګه چې دی دا ریګولر کړی شوی دی، یعنې ریګولر چې کوم پوسټ دی په هغې کې ډیپټي سیکرټري فاټا ایډمن ته ناست شوی دی. نو دا هم ډېر غټ زیاتی دی، ډېر غټ نه انصافي ده. هغو خلکو سره څوک چې په نوکرو پسې منډې تلډې وهي. دې نه علاوه امین مشال، ډی جی مانیټرنګ چې دی ان ایویلویشن سجاد صاحب، دا هم ډېر وخت نه چې دی په غیر قانوني توګه په یو منصب باندې ناست دی، داسې منصب چې د ګریډ 20 دی. سجاد چې دی دا په غیر قانوني توګه د ګریډ 17 نه چې دی ګریډ 20 ته د دې پروموشن شوی دی. دې نه علاوه ذکی الله یو افسر ډایرکټر دی، سید امتیاز علی شاه دا هم ډایرکټر دی. د دې چې کوم اسامی دي دا هم بغیر د اشتهار چې دی د دې تقرریان شوي دي. د کسانو دې نه علاوه امین مشال، ډېرې زیاتې داسې څوکۍ دي کومې چې فیل کړې شوې دي، یعنې زه به وایم که اوس په دې ځای لګیا شم نو دا به ګنټه اخلي، دې نه هم زیات په وخت اخلي. ډېره زیاته مننه په دغه اړه د مکمل تفصیل راکولو. کتونکو بل خبر د سره شریکو چې د پېښور کور کمانډنټ لیفټیننټ جنرال نذیر احمد بټ د عموماً ایجنسی اپریشنل علاقو دوره کړې او د ملک سلامتیا او خپلواکۍ لپاره د پاک پوز د ځوانانو کردار ستاینه کړې ده. ډی جی آی ایس پی آر میجر جنرال آصف غفور له طرفه جاری شوی بیان کې ویلي شوی دي چې د پېښور کور کمانډنټ لیفټیننټ جنرال نذیر احمد بټ عموماً ایجنسی کې اپریشنل علاقو دوره کړې ده. کور کمانډر د افغانستان له طرفه د شرخوخو حمله ناکامه کوونکي پوځي ځوانانو سره ملاقات کړي او د دوی د جرأت تعریف کړي دي. لیفټیننټ جنرال نذیر احمد بټ د پوځیانو لوړې حوصلې ستایلي او ویلي دي چې د خپل فرایض ادایګۍ دوران پوځي اهلکارو د باتورۍ مظاهره کړې ده. دا ترهګرې په ضد روان جنگ کې پولیسو په بهادرۍ سره د ترهګرو مقابله کړې ده او د اولس ځان او مال تحفظ یقیني جوړ کړی دی. د خیبر پختونخوا آی جی ناصر خان دورانی وینا دای هم ویلي چې د ترهګرې مخنیوي لپاره به ټولې وسیلې په کار راوستي شي. دا خبرې آی جی خیبر پختونخوا ناصر خان دورانی کوهاټ پولیس لاین کې پولیسو ته د وینا په وخت کړې دي. آی جی پی ناصر خان دورانی وویل چې درې نیم کاله دوی خیبر پختونخوا کې د آی جی پی په حیث خپلې ذمواري ترسره کړې دي.
دي هغه زیاته کړه چې د نورو صوبو په نسبت د خیبر پختونخوا پولیسو د ترهګرۍ په ضد روان جنگ کې ډېر قرباني ورکړي دي او د ترهګرو سره په هر محاذ مقابله کړې ده. قومي اسمبلی کې په خارجه پالیسۍ تود بحث شوی او اپوزیشن ګوندونو یو واری بیا ملک لپاره نوی وزیر خارجه ټاکلو مطالبه کړې ده. بلخوا حکومت ویلی دي چې مشیر خارجه سرتاج عزیز ته د وفاقي وزیر برابر اختیارات ترلاسه دي. په خارجه پالیسۍ بحث دوران اپوزیشن غړو په حکومت سخت ټکونه کړي او ویلی دي چې د ملک خارجه وزیر نشته. اپوزیشن غړو دا هم ویل چې ای سی یو کانفرنس کې د افغانستان د ولسمشر اشرف غنی ګډون نه کول ډېره د افسوس وړ خبره ده. دوی زیاته کړه چې تر څو افغانستان سره تعلقات ښه شوي نه وي تر هغې پاکستان کې امن نشي په ځای کېدی. د اپوزیشن غړو تقریرونو په جواب کې وفاقي وزیر عبدالقادر بلوچ وویل چې خارجه مشیر ته د وفاقي وزیر مکمل اختیارات ورکړی شوي دي. عبدالقادر زیاته کړه چې پاکستان کې کاروایی کوونکي کلدم تنظیمونو ته د هند مرسته ترلاسه ده او دوی د افغانستان خاوره استعمالوي. د دغه تنظیمونو خلاف افغانستان کې کاروایی نشي کولی. همدغه وجه ده چې پاک افغان پولې په بندولو مجبور شوي دي. خیبر جنسی پاک افغان تور خم پولا د پیدل تګ راتګ لپاره کلاو کړی شوی. پاسپورت او نور سفری دستاویزات لرونکي خلکو د تګ راتګ اجازت ورکړی شوی دی. نور تفصیل ګورو خلیل جبران په دې رپورټ کې. پاک افغان پولا په 19 ورځ په لنډمهاله توګه خلاصه شوه. د کومې د لارې بچې هغه افغانان او پاکستانیان کوم چې سفری دستاویزات لري په پوله تګ راتګ کولی شي. د کوم لپاره چې د نن او د سبا ورځ اعلان کړی شوې ده. د پولې د بندش له وجې په زرګونو افغانان د پولې دغه غاړه له تیرو 13 ورځو څخه په انتظار وو. د پولې د لنډمهاله بنیاد د خلاصېدو له وجې په زرګونو افغانان د بارډر په لور روان دي. د کومو شمېره چې په زرګونو کې ده. په مختلفو چیک پوسټونو د سختې تلاشۍ لپاره د خیبر رایفل او خاصادار فور ځوانان تعینات کړی شوي دي. په میچنی چیک پوسټ او شهید موړ د چیکینګ نه پس هغه افغانان کومو سره چې سفري دستاویزات نشته پېښور ته واپس کولی شي. خو ولې هغه افغانان کوم چې واپس افغانستان ته اوړي لا هغو شمېره په زرګونو کې ده. په تورخم امیګریشن دفتر کې عمله د نش برابر ده. کوم چې نشي کولی چې په دومره غټ تعداد سره د دغو افغانانو سفري دستاویزات چیکړي نو ځکه قوي ضرورت محسوسیږي چې دغه دوه ورځې له دغو افغانانو لپاره کوم چې په سفري دستاویزاتو خپل هیواد ته اوړي کمی دي. دوی وایي چې یادې د امیګریشن عمله زیاته کړي او یادې دغه ورځې له دوو څخه زیاتې کړي. د کیمرامین عمر شینواری سره خلیل جبران خیبر نیوز لنډی کوتل. چمن پاک افغان پوله هم د 13 ورځو بندیز وروستو کلاو کړی شوی ده. اف سی زرای وایي چې چمن باب دوستی د پیدل تګ راتګ لپاره پرانستی شوی کم چې با ماښام 500 بجو پورې کلاو وي. تفصیل د عبدالمتین اچکزی په دې رپورټ کې. د پاکستان د افغانستان د بابي دوستي دروازه یو وار بیا د مسافرو د پاره د دوو ورځو د پاره کلاسوله چې دغه دروازه نن پراته بجې باندې د دواړو چارواکو د جانبه سه د اتلو شپو بنده تاله یو وار بیا کلاسوله چې دغه دروازه د کلاوېدو سره د پولې وخوا او دې خواته چې کوم مسافر سره په ساه وو د هغو تګ راتګ روان سو چې په دې متعلق مسافرو وویل. له وغوړی یې پر مسلمانانو باندې پر افغانستان پاکستان کوپار ته دې خدای شکست ورکړي. خدای دې ناکامه کړي. مسلمانانو ته دې پاک الله بری ورکړي. خدای دې سربوړي کړي. خدای دې کامیابه کړي. موږ غواړو چې دواړه وړونه دې سره په یو انتفاق یو اتفاق دې چې منافقانو شیطانانو ته ځای ورنکړو. دلته موږ دواړه وړونه یې موږ د دوا او دارو ته راغلي وو. موږ خدای ورسلو ته اپریشن مې کړی د لاس نیول دی او خدای موږ په خپل کور په خیر ورسې. تاسو خدای دواړه سمې کې. خدای دې افغانستان او پاکستان یو وجود کې. خدای دې دښمن ورکې. د غړوند سي د کاپیر چې په موږ کې لسوي دي دوه مسلمانان سره وژني. د پولې د بندر سا یکړ مسافر ته نه افغان ترانزټ شي نه ټو سپلای د تجارانو هغه مالونه دردا مهاله پرې پساو دي چې واغو ته د چارواکو د جانب سا هیڅ اجازت نه دی ورکول سوی چې د هغه مالونه په خپل کاچنرانو په ټرکانو کې خراب سو دي چې صرف پیدل آمد رفت د پاره د بابي دوستي دروازه کلاو ده چې هغه د ننو د سبا پرې به دغه دروازه کلاوي چې څو مسافر د افغانستان په سیمه کې یا
بیاڅه مسافر د پاکستان په سیمه کې چې کم سره په ساو زنانی او ماشومان واغو ته اجازه ای چې هغه به تګ راته کوي دا دروازه پراته بجې کولاویږي بیا ماشام در 15 بجو پرې ده چې راغلی مسافر پر پل اوشته در اوشته دوه هغه وویل چې دا د شتګردي خدای تبا کی چې پاکستان او افغانستان کې د شتګردي پلاوي او بل خواته پاکستان او افغانستان کو دواړه مسلمان ورونه دي بایسي دی یو بل سره جار سي چې کم کوپار دلته را مختصوي دي یا مخته راغلی دي په دې دوه پرورګوي کې اختلافات راوستلې دي خو موږ د دواړو چارواکو څخه شکریا ادا کوو چې موږ د اتلو شپو بند مسافر د لی ولاړو موږ ته اجازه را کول سو د کیمرمن محمد نیم سره عبدالمتین اچکزای خیبر نیوز پاک افغان بارډر چمن خبرونه لجاری دي د داخلي وړ شاندمه موږ سره اوسه د دفاع وزیر خواجه آصف ویلی دی چې د پاک پوسټ شهیدانو دی یوې قطرې حساب باخستل شي افغان پوله محفوظ جوړول صرف د پاکستان نه بلکې افغانستان فرض هم جوړیږي بتدریج جو ہے حالات جو ہے افغانستان کے اور پاکستان کے بارڈر کے خراب ہو رہے ہیں اور افغانستان کی طرف سے اس بات کا اعتراف بھی کیا گیا ہے کہ وہ علاقے ہمارے کنٹرول میں نہیں ہیں جہاں سے پاکستان کے اندر دہشت گردی کی کاروائیاں ہو رہی ہیں تو اب یہ کوئی ایکسکیوز نہیں ہے ہمیں ہمارے حساب سے تو افغانستان ایک ایسا ملک ہے جس میں کابل سے رٹ جو ہے نا وہ ہر طرف ہر صوبے میں وہاں پہ ہے 16 ممالک کی جو ہے وہاں پہ فوجیں بیٹھی ہوئی ہیں پچھلے 15-16 سال سے اور اس کے بعد بھی ان کی حکومت کہتی ہے جی ہماری وہاں پہ رٹ نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جو گورنمنٹ ہے اس وقت کابل میں ہے وہ بالکل کلی طور پہ غیر مؤثر ہے تو ان حالات میں پھر ہمیں خود کارروائی کرنی پڑ رہی ہے ہم اپنے ملک کے اندر بھی کاروائی کر رہے ہیں اپنی سرحد کے اندر بھی کاروائی کر رہے ہیں اور ہم یہ حق محفوظ رکھتے ہیں کہ اگر سرحد کے اس پار سے کاروائی ہو تو ہم اس کا مؤثر جواب دیں ہم بار بار جو ہے کل بھی میں نے فلور پہ اسمبلی کے کہا ہے کہ ہم افغانستان سے بہترین تعلقات چاہتے ہیں وہ ہمارے ہمسائے ہیں ہمارا ان کے ساتھ ثقافتی مذہبی تاریخی تعلق جو ہے وہ لازوال ہے لیکن اگر وہ ہندوستان کی کٹ پتلی بننا چاہتے ہیں اور جو ہندوستان کے عزائم جو ہیں وہ اپنے عزائم کو افغانستان کے ذریعے عملی جامہ پہنانا چاہے تو یہ ہمارے جو ہے نا ہم اس کو برداشت نہیں کریں گے ہم اس کو ریئیکٹ کریں گے اور پوری قوت کے ساتھ جو ہے افیکٹولی مؤثر طریقے سے جو ہے اس کو ریئیکٹ کریں گے یہ صورتحال ہے اس وقت ہم نے بارڈر کھولا ہے کل بارڈر کھولا ہے جو لوگ یہاں پہ آئے ہوئے تھے جو واپس جانا چاہتے ہیں وہ واپس چلے جائیں کوئی اشیاء خوردنی وغیرہ جو ہیں جو وہاں پہ مہنگی ہوئی ہیں دیکھیں یہ اگر ہمارے یہاں پہ بچے شہید ہوتے رہیں گے ہمارے فوجی جوان شہید ہوتے رہیں گے ہمارے شہری شہید ہوتے رہیں گے تو اس کا کچھ نہ کچھ تو پھر قیمت جو ہے اگر چکانی پڑے گی افغانستان کو اگر ان کی سرزمین سے یہ کاروائیاں ہو رہی ہیں ہم پھر خاموشی سے نہیں بیٹھ سکتے ہمیں اپنا فرض جو ہے اپنی سرزمین کا دفاع کرنے کا فرض جو ہے وہ ادا کرنا ہے اور اس فرض سے ادائیگی میں کوئی ہمیں روک نہیں سکتا اسلام آباد ہائی کورٹ پر سوشل میڈیا دا مقدس ہستیانو پیشان کی دا گستاخی کیس سماعت لپاره داخلہ وزیر چودھری نثار پر ذاتی حیثیت دا شورو پورز عدالت ترا بلیلی دی جسٹس شوکت عزیز صدیقی پر سوشل میڈیا دا مقدس ہستیانو پیشان کی گستاخی پر معاملہ دائر شوی درخواست سماعت کرده دی سماعت پر وقت آئی جی اسلام آباد او پی ٹی آئی چیئرمین عدالت تا وړاندې شوی ولی سیکرٹری داخلہ د عدالتی حکم باوجود هم نو وړاندې شوی چې پی جسٹس شوکت عزیز صدیقی د برهمه اظهار وکړو سما دوران خپل ریمارکس کې جسٹس شوکت عزیز صدیقی ویلی دی چې دا سنگین معامله په بیوروکریسی نه شو پریښودې هغه د پی ټی آئی چیئرمین تا هدایت کړي چې د انفارمیشن او ټیکنالوژي وزارت چارواکي دي د دې معاملې نوټس واخلي جسټس شوکت عزیز صدیقی وفاقي وزیر داخله چودھری نثار په ذاتی حیثیت د شورو پورز عدالت ته رابللې او حکم نامه کې ویلي دي چې د ګستاخانه مواد نشر کوونکي خلاف ګامونه په نه پورته کولو له وجې د امن و امان صورتحال پیدا شوی دی
د تحریک انصاف چیرمن عمران خان بغیر د سوچ او سمجھ نه بیان ورکړي او بیا دغه د پارٹی خلک د دوی وضاحتونه ورکړي. مسلم لیگ نون سره د وزارت زمې د کورسې جنگ په خپل ځای خو بهر ملکی لوبغاړو پسې سپکې ویل د سپورټسمن او بیا د سیاسي لیډر سره خن خایي. عمران خان وای چې پاکستان سپر لیگ کې ګډون کوونکي نه خو ډېر سمې پیژني او نه پاکستان ته راغلي نور ملکی لوبغاړي پیژني. د پاکستان تحریک انصاف چیرمن عمران خان چې کوم غیر ملکی کرکټر لوبغاړي بیکاره په ټیچرز ګرځولې دي کله دغه لوبغاړو په کرکټ کیریر نظر واچول شي نو د خان صاحب خبره بې ځایه ښکاري. د دغه کلاډیانو کې اول نوم به واخلو د ویسټ انډیز پخوانی نامتو بیټسمن سر ویون ریچرډز څوک چې د دې صدی د کرکټ په 15 غوره لوبغاړو کې شامل دی چا چې د کرکټ آغاز 1940 نه کړی و. د ویون ریچرډز انټرنیشنل کرکټ کیریر کې یو سلیو ویس ټیسټ میچونه او یو سلو او یا یو رزنی میچونه شامل دي. ویون ریچرډز چاته چې د سر خطاب هم ورکړی شوی دی. 1940 او یا کې د ویسټ انډیز کپتان وټاکلی شو او 1993 پورې هغه د ټیم کپتان و. ریچرډز خپل کیریر دوران ټیسټ میچونو کې 8540 رنزونه جوړ کړي چې پکې د ټولو زیات سکور 291 و. سر ویون ون ډے میچونو کې 6021 رنزونه جوړولو کې کامیاب شوی و چې پکې د ټولو سیوا سکور یو سل یو کم 9 رنزونه و. په ردی عمل کې د اطلاعاتو او نشریاتو وزیر مملکت مریم اورنگزیب ویلی دی چې د پی ایس ایل فائنل په پاکستان کې کول تر هغه ته د پر امن پاکستان پیغام ورکولو او دنیا ته ثابتولو چې پاکستانی قام د هیڅ قسمه تر هغه نه نیریږي. ول عمران خان د دې خلاف هم بیان ورکړي کم چې داغه د سوچ عکاسی کوي. دا خبره مریم اورنگزیب اسلام آباد کې میډیا سره خبرو په وخت کړي دي. داغه وینا وا چې عمران خان بھارت کې د کرکټ په اخلا پروګرامونو کې شرکت کوي ول پاکستان کې د پی ایس ایل فائنل په ضد بیان سره خان صاحب ثابت کړه چې کله هم خبره کوي نو د پاکستان خلافی. مریم اورنگزیب مخکې ویل چې که چرې د عمران خان په نظر کې د پی ایس ایل فائنل په پاکستان کې کول لیونتوب و نو قام به د ترهګرو خلاف خپل هم دغه رنګه عزم په راتلونکي وخت کې هم جاری ساتي. مخبه کو کراچی ته چرته چورنګي ټاون سیمینا پولیس عملیات په وخت درې ملزمان نیولي. بلخوا پولیس تخار بیا له ویلو سیمونا کامینګ اپریشن وروسته و کسان هم گرفتار کړي. پولیس وینا تر مخه کراچی اورنګي ټاون سیمه کې گشت په وخت درې ملزمان نیولي شوي. پولیس ویلي دي چې نیولي شوي ملزمان د غلا په یو شمیر وارداتونو کې ککړ دي. بلکې نوې وسله او تختولي شوي سامان ترلاسه شوي. بلخوا پولیس ته کراچی سهراب ګوټ سیمه کې کاروای په وخت درې کسان نیولي. د دې ترڅنګ پولیس ته کراچی جیکسن منګو پیرو اتحاد ټاون سیمونه هم کامینګ عملیاتو په وخت څلور کسان نیولي. پولیس ویلي دي چې نیول شوي کسان د نور تفتیش لپاره نامعلومه ځای ته منتقل کړي شوي دي. د فاټا سیاسي اتحاد مشرانو پریس کلب خبري غونډه کې حکومت نه مطالبه کړې چې فاټا د په فوري توګه خیبر پختونخوا کې زم کړي شو اصلاحات او عمل د 2013 پورې مکمل کړي شي. نور تفصیل د فخر عالم مومن په دې رپورت کې. مومن پریس کلب کې فاټا سیاسي اتحاد یو خبري غونډه کړې. دغه خبري غونډې ته فاټا سیاسي اتحاد صدر سردار خان، فاټا سیاسي اتحاد جنرال سټي محمد اقبال افریدي، مومن سیاسي اتحاد صدر محمد سعید، مومن سیاسی اتحاد جنرل سیکرٹری ساجد خان، مسلم لیگ نون صدر اصدر خان ساپی، پیپل پارٹی جنرل سیکرٹری فضل ہادی، د این پی رسول خان او د قاپ لیگ صدر عظمت خان وینا وا چې پاټا سیاسی اتحاد د ټول جماعتونو د وفاقي کابینې پاټا اصلاحات هر مقدم کوي او اف سی آر نور برداشت کولو ته هیڅ قسمه تیار نه دي. نو قبایل دیتا د قدر په نظر ګوري د قبایلو سره سره دا یو ډیمانډ او مطالبه ده د مرکزی حکومت نه چې ترانزیشن پیریډ دا د یو کال نه زیات نه دی پکار. د 2018 الیکشن پورې دا سفر طی کول پکار دي او 2018 پورې په دا ختمول پکار دي. په کی پی کې زم کول پکار دي فاټا او په صوبایي فاٹا سیاسی اتحاد جنرل سیکرٹری محمد اقبال اپریدی خیبر نیوز ته وینا وا چې قبایلی سیمو پسماندګۍ اصلی وجہ صرف او صرف اف سی آر ده. قبایلو دا فیصله کړې چې نور د دې تور قانون لاندې ژوند تیرولو ته هیڅ قسمه تیار نه دي.
په دا عمل اف سی آر په موږ باندې یو داسې لوی داغ و چې موږ یې د انتهای پسندۍ په شکل کې په ټوله دنیا کې انټروډوس کړي وو. نو دا دغه داغ موږ د ځان نه ختم کړو او د دې دپاره لوی اکټیویټیز روان دي. اوس هم پکې ابهام شته، خو خبره دا ده چې موږ دغو ټولو تجاویزو دوی حکومت نه مطالبه وکړه چې پاټا دی په خیبر پښتونخوا کې پوری طور زم کړی شي او بلدیتی انتخابات دی د خیبر پښتونخوا په طرز وکړی شي او حکومت پاکستان دی قبایلی سیمو احساسي محرمیانې ختمولو دپاره یو خصوصي پیکیج هم منظور کړي. د کیمرامین اورنج بابر سره فخر الله مومند، خیبر نیوز، مومند ایجنسی. سرخار اسلام آباد کې د سیف سیکیور پاکستان په نوم درې ورځنی نمایش شروع شوی دی. افتتاحي دستوري ته د وینا په وخت د اطلاعاتو او نشریاتو مملکت وزیرې مریم اورنګزیب ویلي دي چې پاکستان په کامیابۍ سره په حفاظتي امور کې د ټکنالوژۍ د استعمال سفر جاری ساتلی دی. پاک چاینا فرینډشپ سنټر کې د سیف سیکیور پاکستان په هکله درې ورځنی نمایش شروع شوی، کوم چې بعد د زیارت د ورځې پورې جاری وي. په نمایش کې بعد د حفاظت او سلامتیا په هکله د سیف سیکیور پاکستان په مختلفو اړخونو نظر اچولی شي. افتتاحي دستورې ته د اطلاعاتو او نشریاتو مملکت وزیرې مریم اورنګزیب وویل چې په لومړي ځل حکومت د ټولو سټیک هولډرز په شریکه د سیف اینډ سیکیورټي پاکستان په هکله مهم ګامونه پورته کړي دي. هغې زیاته کړه چې د ښه کار په وجه په قامی کچ د امنیت صورتحال ښه شوی دی. مریم اورنګزیب وینا وه چې داسې قسمه نمایش د پبلیک او پرایویټ پارټنرشپ یو ښه مثال دی او د دې په وجه به ملک نور هم محفوظ شي. د دویم اس ان جی پی ایل سکواش چیمپیئن شپ او فاتح لوبغاړو کې د انعاماتو تقسیمولو دستوره لاهور پنجاب سکواش فیډریشن کې شوی چې پکې د مختلف کیټیګریز لوبغاړو سره سره د سوی نادرن گیس ایم ڈی امجد لطیف هم ګډون کړی و. د انعامات تقسیمولو دستورې په وخت د سوی نادرن ایم ڈی امجد لطیف، فاتح لوبغاړو اماد فرید او زنانه لوبغاړي سارا انجم تا ټرافیانې ورکړې او د مختلف کیټیګریز لوبغاړو ته یې نقد انعامات او شیلډونه هم ورکړل. دستورې ته د وینا په وخت د سوی نادرن گیس ایم ڈی وینا وه چې پاکستان کې د سکواش لوبې لپاره ډېر ښه ټیلنټ موجود دی او سوی نادرن به پاکستان کې د سکواش ورک شوي مقام بیا ژوندي کولو لپاره خپل کردار ترسره کوي. مردان خار کې لګېدلې په 15 چوکونو ټولې اشارې خرابې دي، کوم چې نن نه 2 کاله وړاندې په اول ځل لګېدلې وې، خو ولې د 3 میاشتو تېرېدو باوجود دغه اشارې خرابې شوې دي؟ تفصیل د ملک اسماعیل په دې رپورټ کې. د صوبې دویم غټ خار مردان کم چې د رش حوالې سره هم په پېښور پسې دویم لمبر لري او د دغې رش د کابو کولو لپاره په مردان خار کې په 15 چوکونو کې د ټرافیک اشارې لګولې شوې وې، خو ولې د 13 کالو راسې دغه ټرافیک اشارې صرف 2 میاشتې چلېدلې او بیا خرابې شوې دي. ټرافیک اهلکار وایي چې په مردان کې که یو اړخ ته خلک د ټرافیک اشارو نه ناخبره دي، نو بل خوا دغه خلک د ټرافیک د اشارو نه هم محرومه دي او ټوله ورځ پولیس د ټرافیک ډیوټي کمه کوي او خلک د روډونو نه یو اړخ ته بل اړخ ته اړولو کې مصروفه وي. نو بل خوا دغه خلک د ټرافیک اشارو نه هم محرومه دي او ټوله ورځ پولیس د ټرافیک ډیوټي کمه کوي او خلک د روډ نه یو اړخ ته بل اړخ ته اړولو کې مصروفه وي. په دغه چوکونو کې داسې چوکونه هم شته کوم چې د رش له وجې هر وخت بند وي او پولیس په دغه ځای کې 24 ګنټې ډیوټي کوي. موږ سهار 7 بجې راځو، ماښام 7 بجې ده که موږ د دې چارونو چوټي کوو. موږ دا یو ملګری شاته به ولاړ دي، تاسو به وینئ چې هغه سهار 7 بجې په دې پوینټ باندې ولاړ دی، د ماښام 7 بجو پورې به ولاړ وي. موږ 2 کسان یو، نو ټیک ته ده که دا اشارې ټیک وي موږ ته به ډېر ضرورت وي. خو غټه خبر دا ده چې لکه دا اشارې دغه شي که نه، نو لکه دا به موږ ته ډېره زیاته آسانی په دې کې راشي او لکه دا ډېر بیزي چوک دی که نه، بلکل عوام تعاون هم نه کوي، بل د ټرافیک سیګنل باندې عمل درآمد هم نه کوي که نه. خټه خبره دا ده دې باره کې زموږ ټی آی علمگیر خان موږ ته بار بار دا هدایت کوي چې لکه دا اشارې کمې چلوي 20 سیکنډ چې لکه دلته رش نه جوړېږي. د هغې باوجود هم لکه بیا هم پکې د ایمرجنسی ګارډ راشي، ایمبولینس راشي یا داسې بل د ایمرجنسی زموږ پولیس ته سمه سجه راشي، ایمبولینس یا زموږ موبایل راشي، د هغې د وجې بیا خامخا موږ به روډ چلو. نو د هغې د وجې رش جوړېږي. ځایي خلک وایي چې د دې اشارو له وجې اکثر دوی سکولونو، کالجونو او مریضانو ته په اسپتال تلو کې سخت مشکلات وي. اشارې سمول په کار دي که نه، او دا ټرافیک په دې طرف باندې ډېر زیات را پرېښې دي، دوی ټول نورو ځایونو کې بند کړي دي او په دې لاره په دې چوک باندې را پرېښې دي. نو په دې کې چې ګاډي اوځي نو ډېر وخت لګي، تکلیفي. او زمونږ خپل د معذورانو ماشومانو سکول دی، د هغې چې چوټي وشي
بیا چې دین سلور بجې او 15 بجې چرته کې کور ته رسی مونږ ته د ټریفیک دا وځي را غټه مسله ده هر ټیم دا رش وي د اشاره خو سم شو نه مونږ به کالجونو ته یونیورسيټو ته به لیټ نه ځو دې کې ټریفیک ته به هم اسانه شوي او چوټه کې چې هم راځونه رش وو سهار نه هم رش وي سرګند دوی چې دا اشاره د مردان ضلع په تاریخ کې په اول ځل نن نه درې کاله وړاندې جوړې شوې وي او ځینې اشارې صرف دوه میاشتې او ځینې اړو چلیدلې هم نه وي چې ذمواري نه ټریفیک چارواکي اخلي او نو د ټي ایم ای اهلکار خبرو کولو ته تیار دي د مردان اوسیدونکي په شمول ټریفیک اهلکار هم دا وایي چې کم از کم دا اشارې دې راته ټیکړي شي که نورې نم ټیکي خیر دی ځکه چې ګرمي را روانه ده نو ماشومانو ته به هم سکولونو ته په تګ کې اسانتیا ملو شي او ټریفیک اهلکار به هم د ګرمۍ نه بچ شي د کیمرامین کامران دورانی سره ملک اسماعیل خیبر نیوز مردان خبرونه لا جاری دي دلته خو یو وړه شاندامه موږ سره اوسئ.